پرنا باندي مين خود يرو نانا يريغا زخ بيمان پا گنا نيم خو بنا غاور كيغم پرن تخم ومنن گليم سبا بيا بخور كيغم قدرمون وادوانو افغانستان افغانستان جلال آباد او دا غرونا غرونا دا افغانستان دي شکر تنیم راغلی زنی ده هاگ مور کور تر راغلی کم چی پرمنگ و تاسو حق لدی او بیچارا پدا زیدی که جوان که داسه جنگڑا کی چه دن تا بیچارا بی بنیاد خو اللہ دی سوگ داسه نکلی سلام علیکم موری رنگین جمال کیس بی نشم شم دڑیگم موری سنگا جوان سنگا تیری گی جوان تیری گی جو گورا زمان دکیو تو گورا رسائی کور دی موری جوان زندگی څنګه ده؟ نه بس دنیا ژوند د تیری په مونږ باندې دغه دنیم د روپۍ دې کاندو مونږ ناست یو ولک یخته لږ څه وړه نشته لو ابو جګې ښځې ته ترې څه کنه په خپله مریض یم په د ناروغ وجود زموږ پردی خدمت کوم پردی خدمت کوم دغه الله تیز مونږ ناست نو اختر اروان له څوک جامېګانې اخلي څوک څه شي اخلي څوک څه شي کوي څوک قربانیانې کوي مونږ دغه الله دی دله د الله ډېرې ښه ورځ درکړي زموږ د خوارې د غریبۍ جنګړې له راغلې په دې ګرمۍ کې ازمن غن بشاره دی موري یو خبر ورته کوم خان دغه ثواب چې دی او دا خدمت دې دا چا په نصیب کې نه وي ډېری پیسې وګټلې او ډېرو کمو زړونه وګټل زه به قدرمنو هېوادوالو تاسو ته یوه خبره وکړم نه مې دولت نه مې دنیا په کار ده ما ته د خوار او کړېدلي ولس دعا په کار ده الله دې ځوانانو پلار ته زوی چې ځوانان د ګنګر چاپی ناس یو څوک ته وایي بابا بوټان راوړه څوک چې دکا جامې را راوړه څوک ته شی وایي څوک ته ترکې ډو ناس یې او داسې زامن دې الله درکړه دوی ځوانان دې خدای دې درکړي درک الله دې دړه عجت پوره کړه دړه ارمان دې الله پوره کړه زما د مور ژوند زما د مور زندگی او زما د مور ټوله قصه اینده غنګړ دی په دې کې اوسېږي د دې هم 2000 افغانۍ کرا اخلي خوځ ما له دونه سروالې ته مې اریزه وکړه د مېمان له لوګه چې راکې یو نور زې زما کې مې وو خو ما چې د ګډو دا کډه ګرځې د پیوډا ډډه دي ګرځو مې او کړې په بل ډډه خلاص اولې نه شم مور ګرمۍ سره څنګه ګرمۍ سره دایم زه چې تار له مالا بیټیا کښې و یم درال د پټیا کښې و پر اوس نه خو دا شنه نه روډي ګوړې نه پرې وړم دغه بیټی کارې شو تا ته دوا کړو د بلتونم پی لګو زما مور وایي چې زه یو سولر تختې ته ضرورت لرم او زه یو داسې ځای وي چې خیمه پکې وم یا الله پاکه ستا د خزانو نه غواړو ستا په خزانه کې هیڅ کم نشته یا الله پاکه ته زما د مور باندې غیبي ورحمېږي خپل بچی به دونه زما قدر نه وی کړی چې ژوند دی دونه قدرې زما نه کړو زما له دې زوی قدر وکړو ښه مورې هغه سودا د ګاډي کې هغه به راکته کړم هغه به ورته راکته کړم زه په دې خاوره زه لکه ماښتاب کې ماښتبیان لا ټوله ځینو یو خبره کوم ما ته به ځان ته دعا نه کوې زما مینهوالو زما ملګرو زما مسلمانانو زما ممکنانو ټولو ته دعا کوم افغانستان ته زموږ افغانستان د الله روغ جوړ کړي دا دین سیلابونه پکې روان دي زوی الله دې امن راولي زوی وطن کې الله امن راولي زموږ غریبانان ټول غریبانان خیر ټول غریبانان د زړونو ګټونکي دا هم خاص اخلاص غواړي دا مور بیچاره خپلې کوټې راته ښایي دا لکه خپل اولاد غوندې زه د یم ځان وګوره دا زما د مور کوټه راشه مور دلته دلته راشه مور دا ژوند دې زموږ په دې ډېر خوشحاله دی چې ژوند کړ صحیح ژوند دې زموږ په دې ډېر خوشحاله دی په دې خاورو نه په ورځو په دې خاورو نه په ورځو خانه خانه پاتې ده غریب ده غریبي په ورځو ده Thank you.
خپل قرباني په افغانستان کې کوي مې زبا کار درکم وخت پسې به راځي له خیره د اختر د پاره او او په ما حق لري کنه موري استاد زوی ما ګور پرشته وځي او موري اسې ګور او غاف نه لسه چې ګور ځاون نه لسه زه دې زوی ما کنه ته بس پرشته مې دي تا به چې زه خپاش مې آلته درشم کنه زه هغه شخص دې زړونو ګټل او کنه موري خو بس موري ما ته اجازه راکې ډیر وړاندې ساحه ده الله خير وګورئ ورسې خدای پاک دونه ته کوم کې کړه قدمې د ایمان په تل کې واکه بس ټول مسلمانانو ته دعا کوم یا الله ټول افغانستان روح ته خدای زموږ خیر له ټول د افغانستان د خوشحالي راوړي خدای پاک خوشحالي راوړي خیر سي خدای پاک خیر سي الله نصار دې الله نصار الله دې روح ګور ورسې قدرمنو یو دعا د نن ورځې خبرونه زما د دردونکو مور خبري تاسو ووریدل دا ودنونه زخ پرونه د دې مور سره تر بلې خبرونه تاسو په